को बतलाए हम एक जिंदा कौम है, तर्ज अमल से ये दिखलाए हम एक जिंदा कौम है। आओ दुनिया को बतलाए हम एक जिंदा कौम है, तर्ज अमल से ये दिखलाए हम एक जिंदा कौम है। सिखाया इंसानों को जीने का, अपना कायद अपना रहबर है सालार मदीने का। वो जिसने असलूब सिखाया इंसानों को जीने का, अपना कायद अपना रहबर है सालार मदीने का, है सालार मदीने का। कहने से फिर क्यों शर्माए हम एक जिंदा कौम है, तर्ज अमल से ये दिखलाए हम एक जिंदा कौम है। आओ दुनिया को बतलाए हम एक जिंदा कौम है, तर्ज अमल से ये दिखलाए हम एक जिंदा कौम है। د نالی سکول سیستم چمکنی کیمپس لخوا د ماشومان لپاره د سمر ټریپ اهتمام شوی و. دې ټریپ کې د سکول ماشومانو او ټیچرز په ګڼ تعداد کې شریک شوي وو. په دې ټریپ کې ماشومانو ته په سختو حالاتو کې د ژوند تیرولو طور طریقې وښودل شوې. په دې موقع ماشومانو په مختلف اکټیویټیز کې حصہ واخیسته. په دې ټریپ کې شریک ملمنو د چمکني ټي وي سره په خبرو اترو کې د سکول انتظامیې ته په شاندار سمر اکټیویټي باندې مبارکباد ورکړو او وی چې دغه ایونټس منعقد کولو سره به په ماشومانو کې خود اعتمادي راځي. نن د نالج سکول د سکول نه بار یو اکټیویټي وه او دې کې د ماشومان بار راغلي وو په دې باغ کې، او دا مونږ به دې ته مخکې به ویل چې دا ایکسټرا کریکولم، او دا لفظ بدل شو، دې ته مونږ کو کریکولم وایي، هم نصابي سرګرمیه. دا نصاب سره شامل دی په چې کوم کتاب وایي نو کتاب سره دا لوبې شوې او نور اکټیویټي چې کوم دي دا د نصاب یو حصه ده. دې سره د ماشوم ذهن کولاویږي. کوم سکول کې چې دا کو کریکولم اکټیویټي څومره زیات کیږي نو دې سره ماشوم ډیر زیات قابل شي، د ماشوم ذهن کولاویږي او نوې نوې شیونه زده کوي. او هغه اکټیویټي چې کوم دی کو کریکولم اکټیویټي او دا نن بار راغوستي نو دا مخبلم راغو او دا زما خدي د استرای کې پهله ځل د کار شوی دی چې دا ماشومان دی سکول نه بار وستو، دلته د لوچې باغونه دي، دلته دی وګرځید، دلته دی خپل کوکینګ وکړو، دلته دی لوبې وکړي. نن یو ورځ تیره کا نو ما د ماشوم په چهره باندې خوشحالي وکړه. ماشوم ډیر زیات خوشاله او ماشوم دا ویل چې یاره دغه شی بار بار پکار دی او زه اپریشیټ کوم بینګ د هوپ صوبایي صدر او زه دا وایم چې دا سکول چې کوم دی نو دا یو بهترین سکول دی او په دې سکول کې چې کوم ماشومان داخل دي نو دا ماشومان ډیر زیات خوش نصیب دي چې خو اداره ورته میلاو ده او په خو اداره کې او خو پرنسپل ورته میلاو دی او دې کې د ماشوم ذهني نشونما سره سره جسمانی نشونما هم کیږي. زما په نظر کې د صابر بای او د نالی سکول دا اکټیویټي ډیر هیلدي اکټیویټي و. سکول کې یوازې نه دا صرف چې تعلیمي اکټیویټي وي بلکې تعلیمي سره کو کریکولر اکټیویټي دي، یعنی هم نصابي سرګرمي هم د تعلیم حصوي. نو دی په دې حواله سره دا چې کوم نن اکټیویټي کړه دی چې ډیر د قدر ور ده. دین علاوه بنیادی خور سره دا خبره ځان پیول وکړي چې لایف سکلز بچو ته د نن دور ضرورت خول. نو دی په دې کې دا چې کوم تاسو ګورئ دي مطلب د کوکینګ اکټیویټیز او دا رنګ چې د ماشومان باغ سره لګ یو درې لګ انټرټینمنټ او شو ریکریشنل هم اکټیویټیز او شو. نو ماشومان ډیر انجوای ک ایون زموږ چې کوم د امرګری راغلو دیم ډیر زیات انجوای ک. نو دوی ته مبارکباد ورکوم او زدا دعا کوم چې الله پاک دې د دې سکول کامیاب کی، مخکې دا رنګ نور سکولونو امداد توفیق ورکړي چې دا رنګ اکټیویټیز جاری او ساری ساتي. نالی سکول چونکې دا بیزل نه دی بلکې داسې قسم سرګرمیانې هر وخت کوي او بل دا چې د تعلیم یو اهم حصہ ده. دا سته چې موږ هم نصابي سرګرمي وایو په ماشومانو کې د قیادت یا د لیډرشپ چې کوم سکل دی یا ډیولپ کول دي او ور سره د ماشومانو هم
مګیر یا د ټول اړخ نه چې کوم دی نشونما کول دا یو اهم حصه ده، یو اهم سرګرمي ده. په دې کې ماشومانو سره خدادات صلاحیتونه چې کوم دی را برسېره کیږي او د ماشومانو هر اړخ نه نشونما کیږي، قاعدانه صلاحیتونه نشونما پکې کیږي. دویم دا ده چې د ماشومانو د صلاحیتونو سره سره د دې د ابزرویشن یا د مشاهدې د سکل ډیولپ کیږي. نو بهرحال د نالج سکول حواله سره زه مخکې نه ماګایم او دا واحد یو داسې اداره ده چې داسې قسم سرګرمیانې کوي او ماشومان مستقبل لپاره تیاری. نالج سکول چمکنی کیمپس چې کوم ایکټیویټیز کوي کنه جی دا ډېر بهترین ایکټیویټیز دي. دا هم نصابی سرګرمي او د سره د ماشومانو په ذهني صلاحیتونو کې اضافه کیږي او هغه سره د دوی د تعلیم سره دلچسپي او مینه پیدا کیږي. د کرونا د وجې نه پوره یو کال تعلیمي ادارو ماشومان بهر پاتې شوي دي. د دې ایکټیویټیز په بنیاد باندې ماشومان واپس د تعلیم سره جوړاوي کی لگیا دي. نالج اسکول کی پرنسپل بات کر رہی ہوں. آج جو ہمارا جو چیلنجنگ انوائرمنٹ میں بچوں کو لایا گیا ہے اس میں بچوں نے یہی سیکھا ہے کہ آپ زندگی میں کہیں پر بھی کسی بھی ایریا میں جا کر نا اپنی زندگی کو اچھے سے بلڈ اپ کر سکتے ہیں اور ٹیم ورک کے ساتھ آپ بہت سارے بچوں کے ساتھ مل کر آپ اپنے لائف اسٹائل کو کیری آن کر سکتے ہیں. اب جیسے کہ بچے یہاں پر سوئمنگ کر رہے ہیں، اس سے بچوں کی فزیکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اس سے بچوں کے موٹر اسکلس ڈیولپ ہو رہے ہیں اور بچے تھوڑا سوشلائز ہو رہے ہیں. اور جو بچے پانی سے ڈرتے ہیں، سوئمنگ سے ڈرتے ہیں، تو ان کی بھی یہ اسکلس جو ہے ڈیولپ ہو رہی ہیں. اور آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے ہمارے بچے کیسے انجوائے کر رہے ہیں. اور جہاں پہ انہوں نے جیسا ان کو چیلنج دیا جا رہا ہے اور جو اسکول میں باتیں نہیں کرتے، جو شائع ہوتے ہیں، یہ صرف ایکٹیویٹی ہم اس لیے کرواتے ہیں کہ بچے تھوڑا سا سوشل ہو جائے. جو بچے کچھ پیرنٹس کی ہم سے یہ توقعات ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے شرماتے ہیں، آگے نہیں بڑھتے، بات چیت نہیں کرتے، تو یہ ایکٹیویٹیز جسٹ اور ہم ان کے لیے پلان کرتے ہیں تاکہ ان کے بچے اس میں سیکھیں، ان کی نشو نما ہو اور کل کو اپنے لیے یہ کچھ نہ کچھ ڈیولپ کر سکے، بنا سکیں. پدی سمر ټریپ کې شریک ماشومانو په اخره کې د لامبو نه هم خوند واخیستو. نیمه سبحان، چمکنی ټي وي، چمکنی.